اجرائیه ریاست له لوري د لغمان له عامه کتابتون سره د 800 جلده کتابونو مرسته ترسره شوه. په همدې موخه په جوړو شوو مراسمو کې چې نن یکشنبه د غبرګولي په 12مه نیټه له غرمې وړاندې ترسره شول، پکې د لغمان والي محمد آصف ننګ سربیره، مرستیال والي الحاج شهزاده مظلومیار، اجرائیه ریاست مرستیال ویان فریدون خوزون، د دې ریاست مشاورینو، ولایتي شورا رئیس عتیق الله عبدالرحیمزي او غړیو، اطلاعات او فرهنګ رئیس فیضان الله پټان، د پوهنتون استادانو او یو شمېر نورو ګډون کړی و. لومړی د اطلاعات او فرهنګ رئیس فیضان الله پټان راغلو میلمنو ته د ښه راغلاست ترڅنګ له دوی نه مننه وکړه چې په ننني پروګرام کې ورسره ګډون وکړ. د نوموړي د معلوماتو له مخې 2 کاله وړاندې اجرائیه رئیس ډاکټر عبدالله د لغمان ولسونو سره د عامه کتابتون په برخه کې د مرستې ژمنه کړې وه چې خوشبختانه نن یې عملي کړه. هغه زیاته کړه چې په ترسره شوې مرسته کې 800 جلده کتابونه، 4 پای کمپیوټرونه او یو پرینټر شامل دي. پټان د لغمان عامه کتابتون د کیفیت او کمیت له لحاظه یو غني کتابتون یاد کړ او په نورو مشرانو غږ وکړ چې له یاد کتابتون د لا غني کېدو په موخه دې ورسره لا نوره مرسته وکړي تر څو ولسونو ته یې ګټه ورسیږي. نن د اجرائیه ریاست له لوري کتابونه را رسیږي. موږ یوه اصطلاح چې په ژورنالستانو کې لرو، یوه اصطلاح چې په طبیبانو کې لرو، بې سرحده اصطلاح ده. د کتاب ډالۍ او د کتاب ورکړه دا سرحد نه لري. دا له شرقه تر غربه، له غربه تر شرقه، له شماله تر جنوبه، دا په ټولو ټولنو کې رواج ده. او د لغمان عامه کتابتون د هر هیواد، د هر شخص او د هر فرد مرستو ته لبیک وي او ترې مننه کوي چې د لغمان د ځوانانو لپاره، د افغانستان د ځوانانو لپاره دا ډالۍ تیاروي او د لغمان عامه کتابتون تیاروي. په دې برخه کې جلالت مآب اجرائیه رئیس څخه ډېره زیاته مننه، د سلاکارانو څخه ډېره زیاته مننه، دې ترڅنګ فریدون خوزون له ده څخه ډېره زیاته مننه چې زموږ تر مابینه پورې منځګړیتوب وکړ او دا کتابونه تر دې ځای پورې راورسول. ورپسې د اجرائیه ریاست راغلي پلاوي په استازولۍ د دې ریاست مرستیال ویان فریدون خوزون ویل د لغمان د ولسونو د بار غوښتنې په اساس اجرائیه رئیس خپله ژمنه نن د لغمان ولسونو سره عملي کړه. هغه زیاته کړه د لغمان عامه کتابتون د دوی خپل کتابتون دی او په راتلونکي کې به ورسره نورې مرستې هم وکړي. خوزون د یاد کتابتون له مسؤلینو غوښتنه وکړه چې یاد کتابونه د لوستونکو تر لاسونو ورسوي تر څو ترې په بېلابېلو برخو کې ګټه پورته کړي. دغه کتابونه چې ستاسو حق و، د دغې ځوانانو حق و چې دا باید ورته رسېدلي وای او باید ترې استفاده کړې وای. موږ هم کوښښ وکړو چې دغه کتابونه چې 809 ټوکه دي نن دې کتابخانې ته وسپارل. ژمنه کوو چې نور هم زموږ له لاسه چې هر څه وشي. لغمان خپل کور دی، خپله مینه ده، دا خپل ټاټوبی دی. کوښښ دا کوو چې د دې په غنیتابه کې ونډه واخلو. زموږ په وس نور هم څه کېدی شي، دوستان کولی شي زموږ سره تعقیب کړي، موږ کولی شو نور هم همکاري وکړو. خو تمه مو دا ده چې له دغه کتابونو څخه د لغمان ځوانان، د لغمان لوستي قشر استفاده وکړي تر څو موږ وکولی شو چې دغه کتابونه یوازې تر الماریو پورې بند پاتې نه شي. په ورته مهال لغمان والي محمد آصف ننګ ویل چې کتاب لوستل انسان بیداري او علم حاصلولو ته هڅوي. هغه زیاته کړه اجرائیه ریاست د ژمنو په عملي کولو او د مسایلو په تعقیب کې خپل مسؤلیت پر وخت ترسره کړل. اجرائیه رئیس جلالت مآب ډاکټر صاحب عبدالله دلته په لغمان کې د دوی راتګ او هغه کومې پروژې چې دوی ذکر کړي وې بیا یې پایګیري کړې ده، هغه ډېرې مهمې پروژې دلته شته، یعنې چې انشاءالله دا په تاریخي لحاظ د دوی په نوم باندې یادېږي. نو دوی همیشه د دوی د ژمنې او عمل ترمنځ همیشه واټن کم ده، یعنې چې ژمنه یې کړې عمل یې ورته ورکړی ده. د ما شخصي د شناخت او تجربې چې له ده سره لرم د مسایلو په پایګیري کې انشاءالله دوی ته چې کومه مسله رسېدلې ده په هغه کې دوی خامخا هغه پروګرام یا هغه مسؤلیت ادا کړی. ښاغلي ننګ وویل په لغمان ولایت کې د کتاب ورکړه رسالت
ادا کړې. تر عنوان لاندې 8000 جلده کتابونه ټول شوي چې یوه اندازه یې عامه کتابتون ته وسپارل شول. والي ننګ د اجرایه ریاست له راغلي پلاوي څخه مننه وکړه چې دوی خپله ژمنه پوره کړه او دا د نن یې 800 جلده کتابونه د لغمان عامه کتابتون ته وسپارل. ورپسې د ولایتي شورا غړي ګلزار سنګروال خوښي وښودله چې لغمان ولایت د ختیځ په سطحه عامه کتابتون لري او ځوانان ورته وخت پر وخت د مطالعې په موخه راځي. اول خو د لغمان د ولسونو په نمایندګۍ استازیتوب باندې مننه کوم د اجرایه د محترم رئیس صاحب ډاکټر صاحب عبدالله څخه. واقعا چې د جهاد په سنګر کې مجاهد ده، د سیاست په ډګر کې یو سیاستوال ده او د قوم په منځ کې یو قومي مخور سپینګیری ده. د علم او د پوهې په ډګر کې یو عالم او دانشمند ده. د خپل علم او العلم سره د مینې او محبت هغه موږ ته ثبوت یې موږ ته وښود چې نن یو نیم کال یا 2 کاله مخکې دلته راغلی وو. زموږ دا کتابتون یې وکتل او کتابتون په ارتباط باندې زموږ د قلم او د کتابونو مینوالو هغه نه غوښتنه وکړله د کتابونو. هغه په لیکلي بڼه ورسره هغه وعده ورکړله چې زه به تاسو سره مرسته کوم، کومک به کوم د کتابونو. نو هغه مرسته او کومک یې دغه د نن عملي کړ. درنو مشاورینو ویان صاحب د هغې په همکارۍ باندې دا کتابونه دلته راورسېدل. الله دې ورته اجر ورکړي. هغه د اجرایه ریاست له کړیو مرستو څخه مننه وکړه او په راتلونکي کې ورنه دې ته ورته د نورو مرستو غوښتنه وکړه تر څو لوستونکي وکولی شي چې د خپلې خوښې کتاب د لغمان په عامه کتابتون کې پیدا کړي. بلخوا مرستیال والي الحاج شهزاده مظلومیار هم خبرې وکړې. ویل اجرایه رئیس ډاکټر عبدالله لغمان ته په خپل سفر کې د دې ولایت له ولسونو سره د لغمان پوهنتون سړک د منظورۍ 3000 کورنیو ته د څښاک د اوبو د رسولو پروژې منظوري او د ځینو امریتونو ارتقا ریاست ته او عامه کتابتون ته د کتابونو او 1000 ټنه د غنمو ورکړه. هغه 15 ژمنې وې چې خوشبختانه دا د نن یې ټولې عملي کړې. هغه د اجرایه رئیس ډاکټر عبدالله څخه مننه وکړه چې د لغمان ولسونو سره یې خپلې ژمنې عملي کړې او په راتلونکي کې ورڅخه د نورو همکاریو غوښتنه هم وکړه. کله چې رئیس صاحب اجرایه په هغه وخت کې چې نعیمي صاحب دلته والي و او زه ورپسې تللی وم او دلته م راووستل او هغه څه ژمنې وکړې. هغه ژمنې د کاغذ په مخ نه وي. موږ دلته د ولایتي شورا وکیل صاحبان تشریف لري، تاسې دوستان هم هستئ. څو مسایلو باندې وفا وکړله. یو دا چې د سړک مسله وه تر پوهنتونه پورې تقریبا 4.7 کیلو سړک چې د دې اطلاعات فرهنګ نه چې موږ ناست دي د دې ځای نه شروع کېږي د پوهنتون تر دروازې پورې او بېرته R4 باندې بېرته کته کېږي، بېرته د عمومي سړک سره یو ځای کېږي. په دې باندې د ژمنه وکړله او تقریبا 317 میلیونه افغانۍ بودیجه په دې باندې راغلې ده. فکر کوم 10-15% کار به شوی، دا کار روان دی. دا یوه خبره. دویمه د اوبو د رسولو شبکه صحي اوبو چې دا یو ډېره مهمه او حیاتي پروژه ده او هغه عمومي مجلس کې پیشنهاد وشو که ستاسې د دوستانو په یاد وي. هغې باندې تقریبا 250 میلیونه افغانۍ مصرف راتللو. دې کې فکر کوم 80% کار چې دی شوی دی. ټوټال به یو 20% کار به پاتې. د دې خیر 3000 کورنیو ته تقریبا رسېږي. بیا وروسته به دا نلونه وروسته بیا خلا نورو دغو ته ورکول کېږي. البته د سلطان غازي بابا په ښارګوټي کې د ځوانانو په استازولۍ د خوست پوهنتون استاد ګل احمد محبت او یو شمېر نورو ځوانانو د اجرایه ریاست له لوري د ترسره شوي مرستې څخه مننه وکړه او په راتلونکي کې د نورو مرستو د غوښتنو هیله وکړه. دوی ویل د لغمان عامه کتابتون تل د خلکو پر مخ خلاص وي او هر څوک کولی شي چې د خپلې خوښې کتاب په یاد کتابتون کې ولولي. د غونډې په وروستۍ برخه کې د لغمان والي ښاغلي محمد آصف ننګ اجرایه ریاست راغلي پلاوي ته برابر شوی ستاینلیک ورکړ او د اجرایه ریاست څخه راغلي پلاوي په ګډه مرسته شوي کتابونه لغمان والي ته وسپارل.